السلام علیکم. زه عملیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. څنګه کولی شو د خپلې ویډیو له غږ څخه اضافي شور او هغه نوایز چې پکې موجود وي هغه ترې لرې کړو او خپل غږ صفا کړو او پاکې کړو. مختلف سافټویرونه شته چې موږ کولی شو د هغه په واسطه خپل ایډیو یا د خپل ویډیو غږ ایډیټ کړو او کوم اضافي اوازونه چې پکې وي یا هغه شور چې پکې راغلی وي هغه ترې لرې کړو او یوازې موږ سره سافټ یا نارمل ساوند پاتې شي. خو په دې ویډیو کې زه تاسو ته ډېر وړوکی پروګرام ښیم او ډېر سمپل پروګرام دی چې تاسو کولی شئ د هغه په واسطه د خپل ویډیو غږ په ډېرې اسانۍ سره ایډیټ کړئ، هغه شور هغه نوایز چې پکې راغلی وي هغه ترې پاک کړئ او یوازې خپل غږ پکې راولئ. د دې نه مخکې چې سافټویر کې عملي کار وکړو زه تاسو ته یو څو طریقې ښیم چې تاسو کولی شئ له هغې څخه په استفادې په خپل ویډیو کې له ښه ساوند څخه استفاده وکړئ. تر هر څه وړاندې هیڅکله کوشش مه کوئ چې د موبایل له خپل میکروفون څخه او د کمپیوټر له خپل میکروفون څخه د پر استفادې ویډیو ریکارډ کړئ یا ساوند ریکارډ کړئ، ځکه هغه میکروفونونه چې وي هغه تر ډېرې ساحې پورې غږ راکاږي او ځان سره ریکارډ کوي چې دې سره شور ډېر زیات ریکارډیږي. دویم، هر کله چې تاسې ریکارډینګ کوئ نو کوشش کوئ چې یو میک ولګوئ. میک ارزانه دی، دونه قیمت نه دی. تاسې کولی شئ بازار کې د 200 2500 300 افغانو په شاوخوا کې دا ترلاسه کړئ، ویخلئ او په خپلو ویډیوګانو کې ترې ګټه واخلئ. بل کوم ځای کې چې تاسې ویډیو کوئ هغه که دفتر وي که ستاسو خپل کور وي نو کوم اطاق کې چې تاسو ویډیو کوئ د هغه اطاق دروازې اشدار یا هغه ښه کلک بند کړئ. پکې که لګېدلی وي پکې به پکې بند کړئ. هغه شیان چې هغه شور جوړوي، نویز جوړوي، هغه ټول بند کړئ او په ارامۍ سره خپل ویډیو ترسره کړئ. د دغه ریکارډینګ نه وروسته هم ځینې ساوندز یا ځینې شور موجود وي ریکارډینګ کې، نو تاسو کولی شئ له هغه د سافټویرونو په استفادې سره هغه ساوند لرې کړئ. نو نن زه تاسو له دې ویډیو کې ښیم چې څنګه کولی شو کوم نویز یا کوم شور چې زموږ ویډیوګانو کې راغلی وي، زموږ غږ کې موجود وي، هغه څنګه ترې لرې کړو او یوازې خپل ساوند او یوازې خپل غږ پرېږدو. نو که تاسو چینل نه وي سبسکرایب کړی، چینل سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن کېکاږئ تر څو دغسې نوي ویډیوګانې چې زه اپلوډ کوم لومړی تر تاسې در ورسیږي. زه کمپیوټر ته د سافټویر ډاونلوډولو طریقه او هغه کې کار څنګه کیږي هلته یې عملي ګورو. نو را به شئ خپل براوزر به خلاص کړئ. موږ سره آی2 سټي په نوم باندې یو اپلیکیشن دی، IUD سټي به ورته ولیکئ. انټر بټن به کېکاږئ. تاسو سره به ګوګل کې لومړی چې کوم لینک راځي لاندې به دغه اډرس ته وګورئ www.idacity.team.org. دا به تاسې خلاص کړئ. ما لینک ډسکرپشن کې هم پرېښی، تاسې کولی شئ له هغه ځایه هم دغه لینک ته داخل شئ. له هغه نه وروسته به راشئ لاندې موږ سره ډاونلوډ په اپشن دی، په دې به تاسې کلک وکړئ. له دې نه وروسته به تاسو سره داسې بله وینډو خلاصېږي. په دې وینډو کې به تاسې انتخاب کړئ چې دغه سافټویر تاسو څه لپاره ډاونلوډوئ، میک لپاره ډاونلوډوئ، وینډوز لپاره ډاونلوډوئ که لینکس لپاره. نو عموما موږ وینډوز استعمالوو. وینډوز اپشن به ورته انتخاب کړئ. هغه نه وروسته تاسو سره دغسې یو بله صفحه خلاصېږي. دلته به تاسې راشئ ایډاسیټي انسټالر چې کوم لینک دی موږ سره په دې به تاسې کلیک وکړئ او له دې نه وروسته آخري چې کومه صفحه ده دلته تاسې کولی شئ وینډوز انسټالر باندې به کلیک وکړئ او تاسو سره به د دغې اپلیکیشن ډاونلوډینګ شروع شي او یوې شنبې ته کله چې ډاونلوډ خلاص شو تاسو کولی شئ په ډېرې اسانۍ سره دا انسټال کړئ او کار ترې واخلئ. ما تېر انسټال کړی، زه دا کینسل کوم، راځم او دلته ما سره یو ساوند دی غواړم زه ایډیټ کړم. نو کله چې مو انسټال کړو تاسو سره به دغسې یو آیکن جوړیږي، په دې به ډبل کلیک وکړئ، دا به تاسو سره خلاص شي. کله چې خلاص شو را به شئ دلته ډیسکټاپ کې ما سره دغه ریکارډینګ دی غواړم دغه زه ایډیټ کړم. نو دا کلیک نیسم، راځم په دې باندې ودرېږم، دلته موف کوم، دا دلته موږ سره اوپن کېږي. په بله طریقه هم تاسو کولی شئ فایل ته راشئ، اوپن له لارې راشئ او دلته کوم ستاسې ایډیو چې دی یا کوم ساوند چې دی هغه به تاسو دې ځینې انتخاب کړئ. اوپن باندې به کلیک وکړئ، تاسو سره به هغه اوپن شي. یوه خبره یاد ساتئ چې دغه ایډیټر کې تاسو یوازې هغه ساوندز هغه ریکارډینګ ایډیټ کولی شئ کوم چې ویب حالت کې وي، یعنې تاسو نشئ کولی چې نور کوم انکوډینګ تاسو استعمال کړی وي هغه دلته ایډیټ کړئ. یعنې کله چې تاسو ریکارډینګ کوئ نو وګورئ چې ستاسو ریکارډینګ کوم ایکسټنشن چې دی هغه ویب وي او که نه وي تاسو کولی شئ کنورټر په واسطه هغه چینج هم کړئ.
نو کله مو چې ریکارډینګ وکړو کله غواړئ اوس ایډیټ کړئ نو دغه خبره هم په یاد ساتئ چې همیشه ریکارډینګ کوئ یو 15 سکنډه یا 3 سکنډه په هغه کې خاموشه واوسئ تر څو هغه شور ماشور چې وي هغه نوایز چې وي هغه ریکارډ شي او تاسې د ایډیو ته وویل شي چې دغه د ریکارډینګ هغه اضافي یا شور ماشوره ساحه ده لکه ګوره دې ساحې پورې زه خاموش یم زما یې خبرې بیا دې ځینه شروع شوي نو دغه ساحه باید تاسو هم یو 15 سکنډه یا 4 سکنډه خاموش اوسئ نو زه راځم دا ساوند تاسو له پلی کوم ګورم چې دا په کومه کوالټي کې دا او بیا چې کله موږ دا ایډیټ کړو دا به کومې کوالټۍ له ځي نو کله چې دا تاسو له پلی کوم تاسې وګورئ په دې ویډیو کې به تاسو زده کوئ چې څنګه کولی شو د خپل ویډیو غږ ایډیټ کړو او اضافي شور ترې کټ کړو نو تاسو وکتو چې زموږ دغه ایډیو کې ډېر زیات نویز دی نو تاسو به لږه ساحه هغه ساحه چې تاسو پکې خبرې نه وي کړي یوازې نویز ریکارډ شوي هغه به انتخاب کړئ کله مو چې انتخاب کړو را به شي دلته افیکټ ته او افیکټ کې به راشي نویز ریډکشن ته دلته چې کله راغلی ګیټ نویز پروفایل په دې باندې به کلیک وکړئ هغه نه وروسته به کنټرول ا کلیک کړئ تاسو سره به دغه ساوند چې تاسو غواړئ ایډیټ کړئ دا به ټول انتخاب شي کنټرول ا سره به ټول انتخاب کړئ بیا به راشي افیکټ ته او دلته به راشي نویز ریډکشن ته او دلته به نور تاسې پکې کار نه لرئ هغه نه وروسته به اوکې باندې کلیک وکړئ کله چې تاسې اوکې باندې کلیک کړئ نو تاسې ګورئ چې هغه ډېر کوم نویز یا شور چې هغه ترې کټ شو اوس چې کله موږ د خپل ساوند پلی کړو نو موږ به ګورو چې زونه غټ چینج ساسونه غټ فرق پکې راغلی راځو ګورو په دې ویډیو کې به تاسو زده کوئ چې څنګه کولی شو د خپل ویډیو غږ ایډیټ کړو او اضافي شور ترې کټ کړو نو په دغه طریقه تاسو کولی شئ د خپل ریکارډینګ څخه یا د غږ څخه هغه نویز هغه شور چې کوم راغلی وي هغه ترې کټ کړئ او په ډېرې اسانۍ سره خپل اواز صفا کړئ او صاف کړئ کله مو چې کار خلاص شو سیف کولو لپاره به راشئ فایل ته فایل کې به راشئ ایکسپورټ ته او دې ځینې په کوم فارمټ کې غواړئ دا سیف کړئ هغه به تاسو ورته انتخاب کړئ نو زه ورته همدا ویو استعمالوم همدا ورته انتخابوم هغه نه وروسته کوم ځای کې سیف کول غواړئ هغه به تاسې ورله انتخاب کړئ نو زه ډیسکټاپ یې ثبتوم صرف نوم ورله بدلوم او نوم کې ورته لیکم ایډیټډ فایل کله چې دا ولیکو او سیو یې کړو دې نه وروسته تاسو دا وینډو خلاصېږي په دې کې به تاسې اوکې باندې کلیک کړئ نو تاسې کولی شئ په دغې اسان طریقې سره خپل ایډیو یا خپل غږ ایډیټ کړئ تر بیا چې زه راځم تاسې په خدای سپارم زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ د بیل آیکن کلیک کړئ تر بیا د خدای په امان